شیل نه راوځي هغه نه تاسو ولې موږ نه مخکې راغی موږ څنګه مخکې راغو چې موږ بل ګاډي غم کولو کنه جواد او سکندر ته دعا کوم شدیم ضرورت کې تختې دا تختې دوه مقرره سره راوړه تختم په دې اجازه تر سره یې بس مکمل احمد بھائی وادی والو کو خلی والا بن کا خلی والا بن کا بلال بھائی وادر اسپیشل گاڑی راستولے دے وے دا ناوی گاڑی کے اول تراشا بیا بنور خلق سر گور سیدا نو دار گاڑی رازی بلال بھائی گاڑی راستولے دے بس اس پر اور اسی سیدا داما ذکر بش پخپلا بسم اللہ تورے والے داما الگا تھینک یو سو مچ یار السلام علیکم سنگے خے صحت تے خے رڑی چار آواز تو دار تو ہے قربان بلال بلال آواز تو لے ہاں بلال اے رو رسی دو کھکنا زو بس د بلال بھائی نن چکم یو جنج دے تمسیم ہم سے ما په خیر راغلی رنگ کڑے او ویڈیو درس کو بل دی نو ما ور دل زدر زمین شایلا پروگرام دل ریکارڈ کوم چې خلک کیو ګوڑی چې د بلال بھائی واده خ بٹنگ ڈنگ روان والله چې دې بس هم دی گاڑو کې بګر زو دل وای شي نور مونږ سن وینو ہمدا جنجو نہ بوڑو روڑو او بس پلم نشتا علاج را ساتھ تا شو یلکا نہ نہ مونږه ادم دې شو یز بس ادي بس نور سره دم بس خپل بلاس کیو بلال بھائی واده زی لرو رسید سیدا کلیوال لینڈ دے او کلیوال چکم یو دے کلچر دے دمسو والا راغلی دی ډیر وخت بعد کلیدا او دا چې دمسی یو والے کنا چې بس پوی شي بلال بھائی واده دې مبارک شه ډیر مبارک او تاسو دې ملګرو ته هم مبارک شه او ان شاء الله اوس پزو زو گاڑی رڑی شو ان شاء اللہ زوخا بس جنج تیاری چکم اسٹارٹ تھا ٹول مونگتا والا صرف اور صرف مونگتا خا قربان رشتے بالکل بالکل ډیر وخت بعد چې کوم یو دی جنس کې زم خودی کې د باړې بسونه هم دی خلکو ته یادې کې د باړې بسونه ښه مخکې په کتلو اوس هغه خلک زیات هم چې څوک په بهر مسافر وي څوک په چرته وي څوک په چرته وي او د باړې د بسونو دوران اوس هم شته ښه هغه جنجونه باندې خلکو وړ ډیر لري خو هغه دوران اوس هم شته وګورئ ناؤ کے راضی پکدم رو رو ناؤ کے راضی
منګه ناس یو سلور کسان او دې سلور کسانو کې دې سلور کسانو کې زما په خیل بلال واده کړې دم بلال نوم دی د زلمین بلال نوم دی پښه او د متو لام نه کړې کنه د ما تیاری شروع ده خیر تیاری شروع ده سودا مدار لا ګوره چپ شه کی لګه چې دا څوک وي تیاری می شروع ده به ور را باندې بلیږي ور در باندې بل خو نو کو په ځړو غوینو کې روان یو ان شاء الله د جنج ډیر سورناک ته ډیر مزه کوي بلال وای ته ایڈوانس کې خونه کو بس ویډیو کې ورتا ویمه چې واده ډیر ډیر زیات مبارک شه او نن د چ څنګه مخ کې مونږ لټیم را کول دینه بعد به مونږ لټیم را کی او ګرځي برا سره وای شوي ګوره زما اترز وی خپل هغه واده غواړي پته ما ته پته لګی دا دې لینس کې مونږ ته پته لګی چې سړی څنګه پروت دی دا سړی پته لګی سړی نه پته داټه مونږ غوړو چې ان شاء الله سیپن بازار ته او سیپن بازار نو مونږ اوس کوم یو دی کوارټ روډ ته انټری کیږي نو جان چې کوم یو دی حج کیم اډې ته مونږ کنا حج کیم ته ځو حج کیم اډې سره اټیچ ها حج کیم اډې سره بالکل اټیچ کوم یو دی سټاون دی آی تھنک اګه ته ورزو واغه زنه بناوی روچته ولا ان شاء الله خو ګاډي کې براځه کنا هغه باندې نه پختن واغه یو نه دی غوړې جان لري دی نو په مونږ گزارا کو میوزیک ہو جائے لنی ورتا غلط نظر دخل پردی ورتا غلط نظر دخل پردی ورتا دکلی چونی لی دو تپا بلے راسی بس جوڑ کے ننا و کے راسی پکدم رو رو ننا و کے راسی پکدم شاب
شل نه راوځي تاسو خل نه تاسو ولې موږ مخ کې راغی موږ څنګه مخ کې راغو چې موږ بل ګاډي غم کولو کنه مکمل احمد بھائی وادی والوں کو خلی والا بن کا خلی والا بن کا بن بشی سوکھنا وقت ٹھیک ہے صحیح نا چھ تیاری مونږ هم دلته سکو ما ته خو نه سوري چھ چھ چھ
مبارکی والا ور کئی تا بلا ٹین تیر کو یار نے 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 کنا جمعہ کی ہوئی ماشاءاللہ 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 متی پولیس آیا پولیس سے بلا مبارک یار ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ نہیں دے دے وا سارا والا کا راجا سر راجا بلا خبر ہے ان کو گرے پلنگ بلال بھائی لاڑو مڑا جڑی بختہ اڑے چڑیا بولی دنیا تا لاڑو بس دے بولی دنیا تا شو لاڑو زمون نا گپ شپ مون سرا ڈیری بس نوی اور وادر ڈیری جات مبارک شو دالے واپس روانی پجان جبان دی گلیڑی ری تنگی دی پارام آرام روان یو او ددن بلال نوم دے سیدا رکھتا تو مبارک نے مگر تم خان او کاغت تا میں تو ورتو ہوا مون باغت دوا کو چے اللہ پاک دا نو جون مبارک کی اللہ ری ور پورے بختور کی امین او ڈے ڈے مبارک امین مبارکی والا دے انڈو سرا نہ ورکو انڈے والا راوالو زے سیدا یو گور لگے براو بہت دل نہ ودی ہوئی بلال زے سیدا یو سر رو پورا 15 روپے دے حساب لگے یو سر راوالے والا پھر کئی دا گورا دا تنگی بوسی دو بندے گاڑو تے پھیل دی لگے کس پی لنی اور غلط نظر دخل پردی اور